اغلی یاسمین ستړي مشي پروگرام ته په خیر راغله. اوله پوښتنه مې د پرون ورځې په اړه و چې پرون دوشنبه مونږ ولیدل چې په ترکیه کې د روسیې سفیر ووژل شو او هغه کس چې قاتل و هغه ځان یو نوه جهادي معرفي کو. فکر کوي دا په سوریه کې رښتیا د غرب د مداخلې او د ځنو بېغوریو په وجه ده چې داسې عکس العمل پیدا شي یا دې ته ورته نور عکس العملونه هم داسې وګورو؟ زه فکر کوم همداسې ده. له بده مرغه موږ ګورو چې دغه ترکی بریدګر د حلب نوم واخیست مخکې له دې نه چې په سفیر باندې حمله وکړي. هغه همدارنګه موږ نه پوهیږو چې د هده هدف څه و، خو هغه دا بریدونه لیدلي وو او د برلین برید موږ هم ولید چې ګورو چې مسلمانانو ته به لا نورې ستونزې راولاړې کړي. داسې بریدونه د سوریې مسلې سره ارتباط لري، نو دا بالکل د حلب د تاوتریخوالي او بشري حقونو په برخه کې هم مسلې ته ده. خو تل ځینې پالیسیګانې هم په دې برخه کې کیدای شي چې د دغو سخت دریځۍ په لا اور ته د لامن وهلو په برخه کې مثلا کومک کوي. مثلا د اسرائیل او فلسطین مسله ده چې مسلمانان ډېر په برخه کې حساس دي، او داسې ځینې نور شخصي اهداف دي چې د مسلمانانو په ملاتړ داسې کېږي او په ټول ټال کې تاوتریخوالي ته لمن وهي او دوی په تاوتریخوالي اعمالو باندې لاس پورې کوي. بلکل دغه پوښتنه چې تاسو مې یادوئ دا مهمه پوښتنه اوس دلته مطرح ده چې په راتلونکي کې جمهور رئیس منتخب جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ به څنګه د سخت دریځۍ په وړاندې یوه مقابله کوي، او په خپله د کور دننه متحده ایالاتو کې د خپلو مسلمانو ټولنو او خلکو سره به څنګه رابطه جوړوي؟ دا ډیره ښه پوښتنه ده، مهمه پوښتنه ده. دا داسې یو شی ده چې هغه په اړه هېڅ خبرې هم نه دي کړي، او مهمه مسله هم ده. کله چې هغه وټاکل شو موږ ګورو چې مسلمانان په دې برخه کې ډېر اندېښمن دي. هغه په دې اړه خبرې کوي چې موږ باید د سخت دریځۍ په وړاندې مبارزه وکړو، خو د احتیاط نه هم کار اخلي. هغه په دې اړه هم خبرې کړي دي چې دومره زیات ژمنتیا نه ښودل کېږي د مذهب په برخه کې، او هغه حساسیتونه چې خلک یې اقلیتونه چې په امریکا کې لري، نو دا ښیي چې هغه څه فکر کوي او دریځ او تګلاره به یې په راتلونکي کې څه وي. او دا دومره ژمنتیا نه ښیي. موږ ګورو چې هغه غواړي چې آیسس په وړاندې مبارزه وکړي، خو خاص او ځانګړی پلان نه لري په وړاندې چې هغه به څه ډول مبارزه کوي. نو دا د هغه د ستراتیژۍ برخه ده، خو مګر نامعلومه ده. د مسلمانانو نه پوښتنه کوي چې زموږ غوږونه او سترګې اوسئ، فعال اوسئ په ټولنه کې، موږ سره مرسته وکړئ د تاوتریخوالي په مخنیوي کې. خو بیا هم مسلمانانو دا په ښه توګه د دې هرکلی ونه کړ. بلکل زه غواړم لږ په همدې برخه کې داسې نړیوالې سطحې باندې د دوی خصوصا د جمهور رئیس ټرمپ باره کې واورو. مخکې موږ واورېدل چې د کمپین په وخت کې داسې بیانونه ورکړل، خصوصا داسې ډېر زشت د اسلامي نړۍ او د مسلمانانو په اړه باندې چې کېدلی شي چې هغه د افراطي ډلو د قوت سبب شوی او هغوی ته یو بانه جوړه شوې اوسي په دې ډول باندې. فکر کوئ چې دا ډول عمل ته پر د یو جمهور رئیس په حیث بیا هم دوام ورکړي یا څنګه؟ دا ډیره یو ډیره جنجالي پوښتنه هم ده چې سړی د یو بل چا د راتلونکي اعمالو په اړه داسې قضاوت وکړي. خو موږ دومره پوهیږو چې داعش د ویرې پر ستراتیژۍ باندې چلیږي، په خلکو کې وحشت او ویره خپروي، او د هغوی او موږ ترمنځ وایي چې موږ مسلمانان یو، موږ د دوی نه ډیر فرق لرو. دا یو درز اچول غواړي دي، او دوی غواړي چې له دې سره خپل مبارزه پر مخ بوزي. نو د مسلمانانو په اړه باید مسلمانانو ته په خپله ټرمپ ځان ډېر نږدې کاندي، امریکایي مسلمانان او هغه مسلمانان چې د نورو هېوادونو نه راځي. موږ باید دوی ته له نږدې نه وګورو، او دوی ته په دا سترګه ونه ګورو چې دوی مسلمانان دي او ښایي دوی په هېواد باندې برید وکړي. د شک په سترګه دوی ته باید ونه کتل شي، او د دوی سره مرسته وشي چې د لا تاوتریخوالي په برخه کې مرسته وکړي په ټولنه کې، او د غربي ټولنې برخه وګرځي. او د ټرمپ یو بل شعار دا هم دی چې د ښي اړخ د توندلارو لاره ده، چې په دې اړه هم خبرې زیاتې کړي دي.
دغه وخت چې ټاکل شوی ده او د سوریې مثلا دا او دغه بریدګر هم د سوریې نوم واخیست په دې برخه کې، نو دا د اندېښنې وړ مسله ده کله چې موږ ګورو د تاوتریخوالي سره مبارزې ته چې ګورو په نړیواله کچه. البته کم چې یاد کړ چې موږ او دوی یعنی د بیلتون یو خټه کې مطرح پار سره ډیره مننه، ډیر تشکر تاسو نه چې موږ بلنه منلې. مننه تاسو، کور مو ده.